السلام علیکم ملګرو جنید خان ما نواز شریف خپل وطن خوږ وطن پاکستان تر دوبی ایئرپورټ نه روان شوی دی په فلایټ کې ورسره څومره کسان دي چې تاسو ورې حیران بشي دا ټول کارکونان دي صحافیان دي سره د پټۍ خلک تیر راغلي دي ورپسې دوبی ایئرپورټ لا دوبی ایئرپورټ نه نواز شریف ځان سره بوزي پاکستان ته پاکستان ته بنن تقریبا غرمه یو نیمه دوه بجو کې رسی پاکستان کې به هم یو غټ استقبال شیر لکیږي جی سلور کال پس نواز شریف خپل وطن ته د تلو اراده کړې ده چونکه سلور کال د په لندن کې علاج کولو تاسو ته معلومه وي چې د علاج د پاره د یو هفتې د پاره د لندن لتل خو یو هفتې کې د علاج نه شو او سلور کال په لندن کې تیر ک اوس ولله ضمانتونه پاکستان کې ملو شوې دي اغه نه پس د دوبی ایئرپورټ نه پاکستان ته روان شوې ده جی په فلایټ کې ورسره 194 صحافیان دي سره د پټۍ نور کسان دي سره د پټۍ رهنما دي سره کارکونان دي 194 کسان راغلي جی نواز شریف ځان سره بوتلو ته پاکستان د پاره دغه 194 کسان دي کې به میکسیمم کسان چې کوم وي هغه بل د پټۍ په پیسو باندې راغلي وي او د پټۍ هغه پیسې کم چې تیر شوی حکومت کې اسول میاشي دی په پاکستان باندې حکومت او کوغه کې دی کم غټ کرپشن کړی دی هغه عمدیر وز لکړو چې سبا د الیکشن ورځو کې عمدغه پیسې په کار راشي جی نو څومره هم مرګري زما د ویډیو ګوري اصل کې زما د ویډیو مقصد دا و چې صرف می تاسو له بریکینګ نیوز درکول و چې بل ډیر مرګري به دا سوچ کوي چې دی پټۍ دا مطلب الیکشن را روان دی الیکشن کې چې دا کوم غټ غټ پروګرامونه کوي بریانیان پخیږي خلکو باندې خوراکونه کوي نو کېدای شي ډېر خلک دا سوچ کوي چې دا پیسې دی د خپل جیب لګی نه جدار خپل جیب نه لګی دا د پاکستان د عوام پیسې را د پاکستان د عوام د ټیکسونو پیسې را د پاکستان د عوامو په سر د آی ایم ایف نه راشتلې قرضه پیسې را چې هغه د خپل پی کرپشن کړی دی عمدغه د کرپشن پیسې چې کوم نه دی به اوس په الیکشن کې استعمالی چانه په پیسو باندې ټونه اخلي چرته به غټ غټ پروګرامونه کوي چرته به بریانۍ دیګونه پخیږي چرته به د ولیمې غونډې پروګرام کیږي چرته به یو رنگ پروګرام کیږي چرته به بل رنگ پروګرام کیږي نو ګر ډیرو مرګرو په ذهن لدا سوچ را دي چې دا خدای د خپل الیکشن د پاره یا مونږ په پیسو ټخلی یا مونږ له خوراکونه راکړي ډیر خلک داسې د غریبۍ په وجه باندې پیسې ورسره نه وي اکثر هغه اوټ هم خرج کی نو دا پیسې د عوام پیسې را دا پیسې د پاکستان پیسې ده او همدغه پیسې د یو په مونږ باندې استعمالي او مونږ چې کوم دی یو قسم له دوه کوي په مونږ په پیسو باندې جی نو افسوس خبردار سلور کال د نواز شریف علاج نه شو ضمانتونو ملاوي دونه پس د نواز شریف علاج شو ضمانتونه چې ول ملاو شو نواز شریف بیماری هم ختم شو او اوس پاکستان ته نن ضروره سي جي و نیمه دوه بجو پاکستان ته لاهور ایئرپورټ اسلام آباد ایئرپورټ مال اوس کنفرم انفارمیشن نشته چې په کوم ایئرپورټ هم کوزيږي ولته ول هم د دنیا کسان به استقبال له ولاړي څوک په لسیریا چي څوک په لګولونه چي څوک په لا ریډ کارپټ په لبه چوشي وی جي او بیا مینارې پاکستان کې غټه جلسه وي نو مطلب خلک په جلسې له هم ډیر ځزه کې جلسه کې بغټ پروګرام شي نو چې څومره هم جلسه را جلسي کیږي وردی خوراکونه ته کوي تقریرونه کوي یو کنوري اوټ د خپل مردي چې تاسو کم لیډر دی غل ورګي اور بل دینه چې کم تاسو پیسې خلې یادې نه چې کم خوراکونه کوي دا بالکل په تاسو باندې حلال دي ځکه دا تاسو د ټیکسونو پیسې را دای سره خپل کور نه یادې سره د پرسنل پیسې نه هم د پاکستان پیسې او د پاکستان په عوامو باندې بلګيږي نو دا سین انفارمیشن تاسو سره مې شریک کولو د ویډیو کتلو زیاته مننه ویډیو مخکې مرګرو سره شریک کړئ والسلام